سلامونه او مینه ژوندي اوسئ ښاد و آباد اوسئ قدرمنو د وطن ستونزې ولګې ټول حالت ټولو ته برملا ښکاري لکه لمر ځنې خو داسې دي چې د ژوند سره لاس و ګریوان دي مازې د ژوندي پاتې کېدو سره چې ژوندي پاتې شي داسې پیښې تر غوږو کېږي تر سترګو کېږي چې د زغملو نه دي او ځینې بیا په داسې حال کې ژوند کوي چې که پوښتنه ترې وکړي وپوښتل شي چې څه حال لري دوی فکر کوي چې قیامت دی او همدا حال دی تاسې باور وکړئ موږ د داسې کورنیو سره خبرې وکړې چې پرون هم څه نه وو خوړلي بېګۍ شپې هم نه دي خوړلي بیا سهار هم نه دي خوړلي لویان خو څه کوي چې ماړه ماشومان د مور په سینې کې شوده نشته چې بچو ته ورکړي مرګ حال دی دا حالات په موږ او تاسو که ووایم چې د خپله لاسه دی ځکه چې خدای پاک زمونږ او ستاسو اعمالو ته ګوري بیا خدای پاک د پاسه هماغسې فیصلې په موږ او تاسو باندې کوي او همداسې حالات موږ او تاسو باندې راولي زما د خبرې مقصد دا دی چې دا څه د پاسه څلور لسیزې هر څه مو ولیدل هر رقم مرګ مو ولیده هر رقم حالات مو ولیدل ډېرې کونډې بورې یتیمان مو ولیدل ډېر روک شوي ډېر شهیدان شوي ډېر حلال شوي موږ او تاسې ولیدل نور په لحاظ د خدای بس که څه هم وس زمونږ په هیواد کې اسلامي نظام دی او ټول ورته ډېر خوشحاله دي چې خدای پاک به په موږ او تاسې باندې رحم وکړه خو بیا ځینې حالات چې موږ ګورو که څه هم د امارت اسلامي مشرتابه اعلانونه کړي دي عام عفو یې کړې ده خو بیا د کشرانو حالات چې وګورو یا شخصي دشمنۍ چې وګورو چې په دې کې کورنۍ وژل کېږي ځوانان وژل کېږي حلالېږي ورکېږي نو بیا سړی خواشینی شي چې یا الله اسلامي نظام په نړۍ کې ډېر بهترین نظام دی په دې کې رحمتونه دي د هر شي رحم په دې کې د هیڅ شي کمی پکې نه وي د خوراک د څښاک د بارانونو د خوشحالیو د نیکمرغیو د سوکالیو هر څه پکې وي ولې چې نظام اسلامي وي موږ او تاسې چې دا حالت ګورو حالت که څه هم ډېر ښه شوي دي خو هغسې نه دي چې موږ څنګه ترې تمه لرو دا به په کراره ښه کېږي خو بیا هم موږ د امارت اسلامي د مشرتابه نه هیله لرو چې هغه کسان چې دغسې کړنې ترسره کوي هغوی داسې مجازات شي چې بیلګې ټول ولس ته په ډاګه وي چې بیا څوک داسې کار ونه کړي نور هغه کسان چې په اروپا او په امریکا کې دي په هیواد کې خو فکر نه کوم چې داسې به وي چې دا بد حال راچولی دی د امارت اسلامي خلاف غوغه جوړه کړې ده نو قدرمنو تاسو 20 کاله جمهوریت هم ولیدل ملي اردو د څو څولېخت هیوادونو عسکرو څه وکړل
دا ټول له منځه لاړل. چې لاړل اوس بیا څه غواړئ په لیاز د خدای؟ دا خو یو د وړو پوزه ده، یو شرعي نظام خو دی. که خدای پاک د تا نه پوښتنه وکړي چې ته ولې د شرعي نظام خلاف وي، څه به ورته وایې؟ نو زمونږ د دې ټولو ستونزو حل یووالی دی. راځئ چې د خپل شرعي نظام تر شا ودرېږو، ملاتړ یې شو، او پخوا کې چې دوی کوم کوتاهیانې کوي، کوم اشتباهات کوي، په هغې نیوکې وکړو. بیا نو موږ او تاسې حق لرو چې ویډیو جوړې کړو او ورته وایو او مشران هغې طرف ته متوجه کړو. عزیزانو یو شی مه پوهیر نه شي، په تیر نظام کې ګوره یو کار به وشو، په یو کلي به یې بمباري وکړه، زما په ځای کې 15 شپږ یا څو څولېخ کسان چې اخر یې 50 شپېتو ته ورسېدله، ولې هماغه وخت کې خو څو دېرش کسانو ویډیوګانې کشوګیر چا ولاږ هغې طرف ته نظر کړی دی. نن موږ خوشحاله په دې یو چې په وړې اشتباه باندې چې موږ او تاسې ویډیو وکړو، نیوکې ورباندې وکړو، دستي مشرتابه هغې طرف ته متوجه کېږي، پوښتنه یې کوي. تاسو پوهېږئ زرونه طالبان مجاهدین نن سبا د قانون منګولو ته کش شوي دي او پراته دي، په بند کې پراته دي، چې د هغوی نه پوښتنه وشي چې دا تا ولې کړي. آیا په مخکني نظام کې دا وو؟ حق ته به حق وایو، دا نه چې په پټو سترګو باندې د خره لکۍ هم نیولي او کوم طرف چې خر روان وي موږ ورپسې روان یو. د دې نه تېر شئ. راځئ چې د ځان، راځئ چې د خپل ملت، راځئ چې د خپلې خاورې غم وخورو، او دا به په یووالي باندې کېږي. راځئ یو شرعي نظام دی، راځئ یو داسې نظام دی چې په دې کې موږ او تاسې تمه لرلی شو چې خدای پاک به په موږ او تاسې باندې رحم وکړه. ها، هر څوک چې د بل غلامي کوي، هغه که د امریکا غلامي، که د برطانیا غلامي، که د اروپا غلامي، او که د ګاونډیانو غلامي، هغه زموږ دشمن دی. دې باندې غږ کوئ، که هر لوړ پړی وي که ټیټ پړی وي، هر هغه دشمن چې هغه ځان ته سوپر طاقت وایي او که ځان ته زموږ ګاونډي وایي، خو چې زموږ په کورنیو چارو کې لاسوهنه کوي، هغه زموږ دشمن دی. او هغه چارواکي چې د هغوی تر شا ولاړ دي یا هغوی ته هرکلی وایي، هغه زموږ خاینین دي. دا مو په هیر نه شي. هر څوک چې د موږ سره دوستي کوي، که هغه امریکایي، که هغه اروپایي، که هغه روسي، که هغه چیني، ښکاره به یې سره وایو، او که هغه ګاونډیان وي هرکلی ورته وایو، خو زموږ په کورنیو چارو کې به لاسوهنه نه کوي. هغه که هر څوک وي، هغه که هر رقم مسلماني، په ګاونډیانو کې خو زموږ مسلمان نشته، که عرب وي هغوی ته وایو. نو تر څو پورې چې موږ او تاسې لاسونه سره یو نه کړو، خدای ته وګورئ، خپلو کورنیو ته وګورئ، خپل د دې هېواد دې حال ته وګورئ، د مرګ ژوبلې ته وګورئ چې د ولږې مري، چې په دوی باندې رحم وکړئ. تاسو خپل شیطان په دې زړه کې درته ناست دی او ما هغه اسم تاخ کړی دی او بل هېڅوک نه منئ. ما درته ویل هر څه د منځه لاړل، هېڅ نشته، خو بس دی، نور کښېنئ. نو هغو نه نور څه غواړئ؟ 3,500,000 ملي اردو او ورسره په زرونو خارجي عسکرو، هر څه د منځه لاړه، ته اوس بیا ناست یې هماغه غوغا ده جوړه کړې، نور څه غواړې؟ قرار یې کښېنه، الله الله کوه، بس خلاصه شوه. که د دې نظام ملاتړ نشي کولی، په دې نیوکې نشي کولی، نیوکې زموږ او ستاسې حق دی. داسې نه چې بس د کرزي غوندې ورته وژاړو، نه، تر هغې نه پرېږدو تر څو پورې چې دوی لاس په کار شوي نه وي. نور دغه خلافتونه، دغه خلاف کارونه، دغه مخالفتونه چې د غوغام جوړه کړې ده، مولیانو تم کافر او طالبانو تم کافر او مسلمانانو تم کافر، دا نو خپل ایمان نه ځان خلاصول دي. بس کوي نور. راځئ په یووالي کې مو ژوند دی، راځئ چې لاسونه سره یو کړو. هر پردی زموږ او ستاسو دشمن دی. هر پردی چې زموږ او ستاسو هېواد ته راغلی په پټ او که په ښکاره زموږ هېواد یې وران کړی، ګټې د ځانه سره وړي، وران هېواد او مړي او در په در او بورې او یتیمان یې موږ ته پرېښي دي. نور بس کې راځئ چې لاسونه سره ورکړو، د خپل نظام تر شا ودرېږو. الله مو ښاد آباد لره. السلام علیکم ورحمت الله.